لازمان صاحب زه د شاعري خو مې ډېر کلونه کېږي، تقریبا هغه د اتلس کاله نولس کاله کېږي چې زه شاعري کوم. خو شاعري مې تر ډېره بریده داسې د یو مجلس لپاره، د یو بانډار لپاره، په مشخصه یوه موضوع باندې داسې د تنزیه شاعري وه. بیا چې کله لږو ډېر وخت په تېرېدو باندې دغه د مینې او محبت او عشق څپې لږ سره یې خوا دې خوا وښورولو او موږ ته هم یو یو برخه راورسېده. د دا درد د شاعري د مینې دردونه اتي بیا نو لږ لږ شاعري پسې د مینې او محبت او د عاشقي خواته پسې واوښته. توره کمه سوله اوس ما د خپله شاعري بیخي د خلکو د شاعري هغه دغه معلوم یې لیول معلوم.